دې خلکو د وجې نه موږ باندې د سعودي او د دوبۍ ویزیټونه او ویزې بندیږي. ښه د دې خلکو د وجې نه زمونږ بهر چې کوم ملکونو کې عزت دی هغه تار تار کیږي. تاسو د وګورئ داسې ایکټینګ کوي که نه، زه به خاموش ناست یم، داسې ایکټینګ کوي چې زړه به دې پې درد کوي او وایي چې بس بیخي دا مذوب دی، خو په منځ کې څه دي؟ په منځ کې دو نمبري ده. او دا خاص کر بیا سن نه دی، د سن نه بیا ډېر خلک راځي. دا کم دا تاسو په دې بازارونو کې نه یو شانتې جینکۍ دي او تورې شاندي وغیره یو مارکه ده، دا ټول ګورې څه دي؟ دا پېښور دي. ګوره سوال کول دا حرام دي. څوک چې دې له پیسې هم ورکوي که نه نو ګوره په حرامو کې ورسره منډه تړلوئ. ښه حقدار خلک هر څوک پیژني. د داسې خلکو ګوره بایکاټ وکوي چې داسې خلکو له ما ته پیسې ورکوو نو ما ته دا مستو. مونږ ورسره په حرامو کې ګوره مرسته کوو. ښه د الله بنده د دوبۍ ویزیټونه را باندې بند شو، ویزې را باندې بند دي، داسې سعودي کې اوس ویزیټونه نه چالو کېږي. زیاتره پکې د سوال دی چینا پلانې ډینګرې دا ټول خلک دا ځي اول ته بیا سوالونه کوي. زه به خاموش ناست یم، تاسو وګورئ چې دی څنګه ایکټینګ کوي او څنګه به په خپلو خپو روان شي. خو برای مهرباني د دې خلکو مرسته مه کوئ، دوی له پیسې مه ورکوئ، یو ښځو له پیسې مه ورکوئ په اسانه، ځکه ګورئ دا حرام دی. یو قسم له د خپل مفتیانو نه تپوس وکئ او نور د دې خلکو ګورئ بایکاټ وکئ. دا پېښور دی، پېښور هغه مستحق خلک دوی پناه کي، مستحق کس په یو الله کوله بیا روپۍ ورکولی شي. هغه د دې خلکو د وجې نه څه شي په هغې هم خلکو بیا شک کوي. نو ویډیو ګورئ، زه به خاموش ناست یم څنګه ایکټینګ کوي. چادر دومره تیز وایبریشن اخر د کوم رګ نه روځي؟ زما په ده باندې شک و ما دې مخکې اودولو ما وې دنه سوال کوم چې لکه ته سمې که معذوري که معذوري کوم چې له 100 روپۍ درته درکړم. ما چې کله دې اودولو ما نه ګیر چاپېره عوام راته وکړي چې سلمان به یې څه ته غواړي دا خو معذوره دی. عوامو همدردي شروع کړو، درې په جیب کې پیسې اچول شروع کړو. ما سلګولي ته لاس کړو خو بیا دې نه باچا صبر وکړه، دې ته روډ دومره خوندي طریقې اخر اولې سیده کله جو سیده توړه اچھا توړه ټول وخت معذوره ټول وخت معذوره ټول وخت معذوره پیسې ورکو راشه ټول سره باندې روټه باندې خو راشه نه ودرېږه بیا دې وام کو دې بیا دې وام نه ودرېږه ټول وخت معذوره دا دې وام ته په بچیا نه وګرځه نه خلی وام دې حوالات ته ستونه ټول وخت معذوره نه وګرځه ادي پولیس ته چا باندې وګرځه قدم والا دلته پرې دمه کني بیا نه وګورو قدم والا Alhamdulillah, dia ni tak kamu ada. Ada saya mama. Ada saya. Masa lagi. Ah, mazur ni. Cuma tadi aku mazur, cuma tadi aku kini ni cepat aja tabur. Ini tabur di. دا خو سندې ده دوی خو دونه پاټونه کوي څلور پیره په دې روډ روان دا سندیان دي سندیان مې چې معذوره دي هلپ یې وکړو که نه معذوره خو چې بیا ایکسپورټ هنډرډ پرسنټ د وایم چې دا سندې دا درو دا څومره تیز روان دي روډ نه پار دا تاسو ګورئ پولیس ترین کوم دومره تیز روان دي سپیډ روان دي ګوره زه ته خبره کوم بات سن میرے بات سن تم بات سن پرېږده بات سن راشي رجوع کړه راځه دلې رجوع ورکړه راشي رجوع کړه السلام علیکم یو موبایل لا واستوه چې دا سړی پکې ور واچو دا ناټک کوي سندي بلوچي والا دی
او ځان نه مزدور جوړ کړي په پښتنو نه اولو جوړي اولو فورن را واستوي شیرون کو سره ما سیدھا جاؤ ادھر سے چھوڑ دوں گا سیدھا جاؤ پھر چھوڑ دوں گا تم پیچھے ہو جاؤ سیدھا جاؤ چھوڑ دوں گا اس طرح نہیں چھوڑوں گا پھر تانے والات لے کے جاؤں گا بات سن اگر رش بناؤ گے تو پھر تم کو نہیں چھوڑوں گا اگر اس طرح پٹھانوں کو الو بناؤ گے تو پھر تمہیں والات لے کے جاؤں گا ہیلو تو سگورا یہ خلی پاکا سمجھان نیخ کی دا غا سندی چنگڑیانو کی نہیں دا گروپ دے دا ہاں گروپ دے دا من پختانے الو جوڑی را گنڈی من پختونم دیر کاما کر لے کی 50-100 دا کم دے روان شمی دے صحیح حرکت شروع کرو 5 منٹ میں اگر تم نے حرکت صحیح شروع نہیں کیا تو پھر میں تم کا والات لے کے جاؤں گا چھوڑ مجبوری سے راجی پیسے در کما انا کا بیا ټول ورکه وای خان صحیح صرف صحیح خبره وکړي که مجبوری وي دانه سي داسې کړي ټول به پیسې ورکو خان اچھا آپ کی مجبوری سے اچھا بتاؤ صحیح بات کرو نہ میرا ماں ہے اچھا نہ میرا والد صاحب ہے جی نہ میرا بہن بھائی ہے میں اکیلا بندہ ہوں اچھا تو میرا بات سنو یہ ناٹک آپ نے فلموں سے سکھایا کسی نے سکھایا آپ کو بس یہ تو مجھے پتا نہیں ہے اچھا کتنے عرصے سے گھوم رہے ہو سنیں اچھا اچھا کہ آپ کو جولی اچھا آپ کو بچوں کے واسطہ اچھا میری جان جو تو میں نے تو آپ کو بتایا میں آپ کو کچھ بھی نہیں کہتا تم صرف ہم پٹھانوں کو الو نہ بناؤ سیدھا کرو جو سیدھا توڑا نہیں میں آپ کو کچھ بھی نہیں کہتا میں کچھ بھی نہیں کہتا یار اچھا نپی کے بتانے دے بوز اچھا اگر 2 منٹ یہ صحیح سیدھا چلے گا نا تو ادھر سے میں اس کو چھوڑ دوں گا یہ جانے اس کا اللہ جانو یہ اس کا کام جانے تم سیدھا کھڑے ہو جاؤ ہمارے باپ کے بچوں کے واسطہ میرے بھائی میں تم سے کچھ بھی نہیں مانگتا نا میں تم کو کہتا ہوں کہ نہ مانگو یہ ہمارے بڑے مانگتا ہے تم بھی مانگو پیسے ہم دے گا نہ میرا والد صاحب ہے نہ میرا ماں ہے آپ کو آئی ڈی کارڈ دیتا ہوں آپ آئی ڈی کارڈ میرا چیک کرو اور جینس چیک کرو کدھر سے ہو میں سیدھا ہوں میں سیدھا ہوں میں سیدھا ہوں میں جنگل آباد سے ہوں اچھا آپ کا کتنا اور کتنے لوگ ہیں آپ کے پاس کتنے گینگ ہیں آپ کے کوئی بڑی آپ اکیلے گھومتے ہو اکیلا ہوں دن کا کتنے کماتے ہو میں 1000-1200 روپے کماتا ہوں کیوں جھوٹ بولوں میرے بھائی کتنے پٹھانوں کو الو بناتے ہو اس طرح میں اس طرح آتا ہوں اسی راستے سے آتا ہوں میں اور کسی جگہ یہ پیسے سب آپ کو پٹھان دیتے ہیں جی ہاں شکر الحمدللہ مسلمان بھائی ہیں اللہ زما خوګورونو دغه شان پښتنو کې لګ لګ غیرت شته چې داسې خلکو له پیسې ورکوي څوک چې د لوګي امري غي له 10 روپے نه ورکوي خو چې څوک د لګ ځان لګلا منګلا کی تاسو په ځان له قربانوي اچھا بات سن تم ادھر نوشہرہ میں رہتے ہو جی ہاں نوشہرہ وہ جھونپڑیوں میں نہیں اچھا کتنا 200 روپے 4 پائی والا لیتا ہے اس کے پاس سو جاتا ہوں رات کو صبح کو وہ کام پہ ټول باشي کم دیتا لگا 10 روپے ورکوي دې بس صحیح چلی بیا به بریدو خیر دې موږ مشرانم غواړي کنه جی ایم دا ایم اف ته یو ځنه بل ځنه دې پکې موږ نو غواړو بھائی میں سامنے مسجد سے قرآن شریف اٹھا کے ہاتھ میں چھوڑ دیا تو ٹھیک ہے تم لوگ لے جاؤ اچھا چلو بس تم جاؤ اس طرح جاؤ گے تو خدا کی قسم میں آپ کو نہیں چھوڑوں گا اگر سیدھا چلے گئے میں ان لوگوں کے سامنے قسم کا تو آپ کو چھوڑوں گا لیکن پھر جو ہے نا آئندہ اس طرح آپ نہیں کرو ٹھیک ہے سیدھا جاؤ سیدھا چلو سیدھا جاؤ لار ورکے لار نہیں سیدھا نہیں سیدھا اس طرح سیدھا جاؤ سیدھا
پھر چھوڑے گا نا. میں نے قسم کا پٹھان کی قسم. سیدھا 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 بالکل سیدھا بالکل سیدھا نہیں بالکل سیدھا اس طرح بھی نہیں بالکل اس طرح اس طرح. میرے بات سن میں نے قسم کھائی ہے چھوڑے گا تو کبھی بھی نہیں نہیں میں نے قسم کھائی ہے میں نے قسم کھائی ہے تو چھوڑتا ہوں. میرا ایک زبان ہے میں نے قسم کھائی ہے. سیدھا جاؤ اگر سیدھا چلے تو چھوڑ دوں گا. واہ واہ یار واہ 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 یہ ہمارا پٹھانوں کو الو بناتا ہے. اس طرف توڑو جاؤ اس طرف بھی جاؤ اس طرف جاؤ. میرا بات سن یہ الگ الگ ٹول پہ جنگل پیسے مور کوي یہ پٹھانوں کو الو بناتا ہے. سیدھا کھڑے جاؤ سیدھا کھڑے ادھر کرو سیدھے لگ رہا ہے نہیں کا کیمرہ کے صحیح رہنا گا. ابھی جاؤ سیدھا نہیں سیدھے رہو سیدھے رہو بالکل سیدھا سیدھا. سیدھا سیدھا ابھی جو ہے نا آئندہ نہیں مانگو